نغمه هم په طالبانو باندې غږ کړی دی چې کوم 2500 یا 300 افغانان چې د ایران په بارډر باندې ایران په بيدردی سره وجلی دی باید تاسو د هغې پښتنه وکړي او تاسو د هغې تپوس وکړي. نغمه په خپل یو تازه ترین خبرو کې ویلی دی چې افغانانو په قواله باندې یا د افغانانو په قسمت او نصیب باندې مسافری رسیدلی ده، ځکه چې په هر حکومت کې چې هر حکومت راځي نو دغسې غریبو خلکو ته پکې صحیح پاملرنه نه کیږي، نو خلک مجبوره دي چې د خپل وطن نه وتښتي او که هغه د قاچاقي لارو یا یو بل په لارو باندې وي نو هغوی د خپل ملک نه ځان وباسي. په دغسې حالت کې چې ایران ظلم کړی دی، وحشت یې کړی، بربریت یې کړی دی، نو باید د دې پوښتنه وکړی شي او هغې په خپل دغه موجوده حکومت باندې غږ کړی دی چې تاسو اوس واکداران یئ، تاسو باید د پوښتنه وکړئ چې ولې او څنګه دغه افغانان ووژل شول. تاسو باید د دې ټولو معلومات وکړئ او د دې په کلکه باندې بدل واخلئ. خو دوستانو، بل اړخ ته ځینې کسان وایي چې دا ټول دروغ دي، داسې افغانان نه دي وژل شوي، هسې خلک لګیا دي او یو پروپیګنډا یې جوړه کړې ده. خیر ګورو چې په کوم خبر کې به څومره حقیقت وي. ضرور به تاسو سره په روانه ویډیو کې معلومات شریکوو.